موجود صبر وحوصله او د جرأت په دمان خو بغیرت شمدون سیرت من دے قبول مشاهدت دے قبول ذلت من دے قبول ذلت من دے قبول مشاهدت دے قبول مود مذهب و د ناموس او د وطن په خیرات زندگی غواړو د عزت مرګ غواړو د شهادت مود مذهب و د ناموس او د وطن په خیرات زندگی غواړو د عزت مرګ غواړو د شهادت دغو اصول باندې تهمت من دے قبول مشاهدت دے قبول ذلت من دے قبول ذلت من دے قبول مشاهدت دے قبول مشاهدت دے قبول مو زندگی دے دا علی کو پیروی یقینی د علی امر بومنی چوک علی اومنی زکات خیر بیعت من دے قبول مشاهدت دے قبول ذلت من دے قبول ذلت من دے قبول مشاهدت دے قبول دنیا په مخ د عدل حکومت غواړو مود دنیا په مخ د عدل حکومت غواړو نه انصافي ظلم فساد نه حریت غواړو د غاصبانو ستم جرأت من دے قبول مشاهدت دے قبول ذلت من دے قبول ذلت من دے قبول مشاهدت دے قبول مشاهدت دے قبول مرتضی مرد شهادت دے سعادت مو میں دوشو دو کی دیرا کڑے میرا صدمو سوی خیرت نخلی حیات من دے قبول مشاهدت دے قبول ذلت من دے قبول ذلت من دے قبول مشاهدت دے قبول سازش من دے قبول لعنت من دے قبول مشاهدت دے قبول